یو بین نماز سړی قصه کوي وای چی یو ورځ په ټولګي کې ناسوم د دینی علومو درس مدرلوت معلم سنف ته را داخل شو د درس د شروع پر مهال زموږ څخه پښتنه وکړه ستاسو په نظر کوم کسان لمونځ نه کوي لومړی شاګرد په ډېرې عاجزۍ سره وویل هغه کسان چې مړه دي لمونځ نه کوي دویم شاگرد وویل هغه کسان چې لمونځ یې زده نه دی نو نه یې ادا کوي دریم شاگرد په معقوله توګه ځواب وویلو هغه کسان چې مسلمانان نه دي نو لمونځ نه ادا کوي په همدې ډول څلورم شاگرد وویل هغه کسان چې کافر دي نو لمونځ نه ادا کوي په ترتیب سره پنځم شاگرد وویل هغه کسان چې له الله تعالی څخه نه ویریږي نو هغه لمونځ نه ادا کوي ټولو شاګردانو خپل نظرونه وویل خو زه په یو ژور فکر کې ډوب شوم او له ځان سره مې وویل چې زه له کومې ډلې څخه یم آیا زه مړ یم نه آیا زما لمونځ زده نه دی زده مې دی آیا زه مسلمان نه یم الحمدلله مسلمان یم آیا زه له خپل رب څخه ویره نه لرم ویره لرم آیا زه کافر یم نعوذ بالله